مانا نشيشاكي بورم كان برارا نخلق داسي منا خونك خلق داسي منا كي داسي منا كي نخلق داسي منا كي تالي برا سرا سكي ساجي دا سوي چه سوكا وي غزلي راتو وايا غزلي راتو وايا دا غاري نخري راتو کا زبواتا آخر كي باچه تا يو نوت نمدل در كي چه والا دا لشل مانا والا كي رالي يو پیم را کرينا تالکان چه ناسي منا رات ساجد خان وي او كو كنزي كي او غندګریانو زمون پکې پرات دي او اغیراتا بګې خانوي خدای بګې څه کوي مومي ویلو مومي وی دا غانې مې وات او له جې دا رباب ته سیدار جوړ کړو کنه دا کابلې ناسیا مالا ګونا تنګ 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 مانا دا ساجدار تو وای چې گاډې کم یو پاچونر او یو لغا بیگو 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 نن نن ناس کو کله کله خفکی او سو جی لګو خپه شم کنه دا پرنګ روډ ګاریو ګورم خدای داسې زمکه زمام وینم ڈانس ہم درزی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم ادا ساجد خان دے پدے ٹک ٹاک کو بڑے تاسو ډیر زیات کتلی وی او ددو ټوګه ټخاله د سر تړلې د خندا ډیر سیزونه دي قدر منو ان نه دا ساجد خان چونکه تاسو ته یک دو د عام لوس پکې مرا خوره پدرنخ سره پچا پرچل کې چې کله هم دا سی کردارونو را پیدا شي دنیا ولا راغون نشي صاحب سوکھ تے ٹک ٹاک جوڑی سوکھتے سے جوڑی سوکھتے سے جوڑی ماں تڑی رے مرگر ہوئی سڑی لٹن ہوگا نو دادا سے سڑے دے چے دیسی چار پلا سورشی نو بس بیا اما سر لگ گئی سر سخبل موبائل نشتا خو ٹک ٹاک ہی ڈیری تھی ماں دیو مرگر نے تپو سو کچھ ماں پیدا دے کم زے کو بدے مان سے سکھلا سوا چی دے داغ دے ساجد خان یو پخپل طبیعت کے اوڑے سادہ سڑے دے او سچی بھی نہیں اغشان وئی د دو د کردار سخ کولا غانی دي تاسو ته به نن یک دو دنیا ته ډیر خوند او مزه لري نه موږ داسې په بل انګل تاسو ته یک دو ما دا مرګر نه تاسو کو حامد بیناس دې مو ته راکا د دو مالی مرسته سو کوي او کنه وی هیڅ نشتا نو مې بیا وی بس خو چې چا باندې ورشي سو ته ټیک ټاک جوړي سو په فیسبوک کې ورچی ما وی دا خو خبره نه پکار دې سړي هو مالی مرسته هم وشي
ساجد سنگ سنگ جی تاسو خی جی بلا درس دی والله جی والله جی بس پلارا چې ګزما کنا خلک می ساری ویډوګان را سره جوړ کول غرا سره جوړ کا او زه ویډوګان ز خلکو سره داس نشم جوړول جی ها ګارو والا می ساری پولیس والا می ساری نه دته سوګی نه پولیس والا بس ساری می ټاڼو ته می بوزي او بس بس چې می پچل بوزي روټه می الګ کرے او چه می الګ کرے اغي چه تا او خلک بس رمی نه کوي نو خلق داس مینه خو نه کې خلق داس مینه کوي داس داس مینه کوي نو خلق داس مینه کوي نو تم نه پګیران نيسه سر لغه خو مینه کرے کنه زم د سره او مطالبه سره سکی ساجد سوې چ سوکا وی غزل راتو وایا غزل راتو وایا د ګاری نخری راتو کا زبوت زبوت بچته یو نوټ نیم د لدر کی چواله د لشل مره ولا کې را یو پم را کرے نه سپا خبر کوم سقاوی ته استلی وی سقاوی ته تلم جی دا بوتل ما دا سه جواهر خان بوتل ما نو کارو شو نو کارو شو کار دا سه معمولی و شو اے یو ټیک ټاک و خوره مسلمانو ټیک ټاک پری دی نو سقاوی کې ملک خام مو کې مال را ویخت جوړ کې مال را لغ جوړ کې ز چت تخت ما ته مال وی ټیک ټاک او ټیک ټاک ما را پاسه مال داس نه سقاولا دا سقاو ودا سی او وینه غیګه ما ولغه کې ما خلوا زواده مکن سپیسې در کوم مکان سپیسې در کوم نو سخلوا زواده کې ها جی زمو ما ته سپا پرځه کې بیا ساجي ته جنگو نه هغه وز درې کسان روان ز پر روډ را روان ما دی لاسو ما زو او غی دی لاسو مو سیکل ما سره و جنگولو ما ته څه چلې ولې ته ما نه سغواري یا می ته زما دې خوخه او وای سین ما ته تا وا هلو تا تا وا هلو تا دیر وا هل تا وا هلو تا خو وا هلو تا سفیر تا جوړي وس چل لیو نغي کی سلا ویډیو را سره ما کې نه غون ما زیا ګوره دا سه کا بر سره کوم ګوره ما سره ټنګ ټنګ کی وس چور روانو ا لغه والا نو ما ته وس چو دا ګوره کسان می ټنګي ویتو بیگم اس ویتو داسم کې کې نو ویزو سره خواري کوم ریسپی تم ریسپی کو شو داسې سفیر وینن نه پس کد ته چا سو ویل قسم په خو په تاه کې راځوارم دوم ساجد نمین نه تخلق سو ویل دا د لکان چې نس مین رات ساجد خان وای او کو کوم ځکه او ګندګریانو زمون پکې پرات دي او اغی را تا بگی خانوی خدا بگی سکا وی بگی چی آغا وی سپی چی اون جنگی وی آغا بگی نو ولی زر تا سپی خارم تا ما تا دا سی بگی وای آو جی دا سی خبر کئی آو قدر منو ما دا ساجد بھائی سره خبر ته روکړي دې مې زکه وګړو چې دې تاسو ته پته لري چې دې په دنه خپل شخصیت کې څنګه دې یو ډیر ساده سړی دې او سټریټ فارورډ دې او نن و سره منګاب شپ لګو قدرمنو او د سره تللی سي سيزونه زم چې هم سره وای مو می وایلو تنګ نن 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 مو می وایل نا وخته غزي د فريدا تنګ نن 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 ناري کمزورې چې وي نورې نشي مګوا نور نن پس مچیا نورې نشي مګوا اچا تس پکو اچا تس پخو غزي دو نن نس فريدا صوب دی ولی زانا وانتا گز دفریدا تنگ نن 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 مومی ویلو مومی وی دا گانے میں وات ویل جی دا رباب تی سیدار جوڑ کڑو کرنا دا کابلی نا جی دا نسے دار دے او نلا غے دا بس سوچو سوک می ساکی بھی لگ ما تا خو لگا باپ اوغا گوا اوغا گوا اوغا گوا ما واتاوے نغا تنگ نن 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 ناسی یا مالا گورا تنگ نن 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 مانا دا مالا گو مانا تا یارا گورا مانا تا تنگ نن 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 ساجد نن ته پکې نه لګم ها والا بس دا سری جام کړې ما کنه دا سری جام کړې ما تا
تاسو کې ردن څوک مطالبه کوي چې لکه غدي پوره کی سا وازو بسی سلام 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 حمید به استه سو یار استه سندره وری ها مالا یو غزل لازی کنا جی خو پمینا رات لغه کی دی ها دنگ در سن زمان و ری زمان کرا زمان و ری نون نفنا دی جرگن شیگن یا دمان و ری رفو برا که یا لگ سبار اوبالا ورکا لگا اوبالا ورکا اوبالا ورکا اوبالا ورکا A Saudia double action chemical brand Power Magic washing powder. Washing powder se ho aapka face zyada mulayam, rang khile khile aur behtareen safedi. A Saudia double action washing powder chemical brand. Managing director Manzoor Hussain, Al Hussain Soap and Chemical Industry. Mila min kale ke chashan usar min lagi. دغه میټا مې نو سر وی لګي تنګ نن نن دغه لا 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 وګرانا ما د توی پورې بنا کې تنګ نن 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 وګرانا د یارانی خبرې نه دی ود شنو زله لکا ود زاری د کو ما چې یارانه لا سره وګ د شنو زله لکا Oh, nam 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 دا ساجد خان مرګری دغه ځکه ناسي د سرو مرګری بلکې دا ټولي مرګری دي حامد تډیر نږدې لري حامد سره یو خبرې کومه قدر مون زه به ته یو خبر وکم چې دا کم سړی تاسو خاندې دا د مور او پلار د محبت نه محروم پاتې دی دمو د سره د مور پلار نشته ساجد خان او د دې نه باوجود که تاسو ګورئ تاسو خاندي هو که د ژوند تاسو ګورئ نو تاسو وخت لغانې کم جن شي د په ژوند باندې رڼا به حامد بای واچی او زبر په دې پروګرام کې د دې سړی د حامد بای نمبر ورکوم په خاطر د دې چې کم از کم تاسو سره مالی مرستو کې قدر منو دا سړی دی دا ټوکو خونه دی کدی تاسو سره کینو تاسو سره او خاندي خو درن دا تاسو هم کوي چې را حامد یاره ساجدا تا روټه خوړې ده دا پیزار د شلېدل دی یاره دا له بدلو منه یاره ساجد ته ټول ورځ په دې کلی کې ګرځي دا پردي بېګارونه کې دا خدمتونه کې نو چې وړ غوې نوکري دلته درکم داسې قسمه سیزونه قدرمو ده په جون کې نشته دا نمبر زه د حامد بای ورکو تاسو رابطه وکړئ چې د مالي مرسته تاسو کې حامد سنگ یې صحت ښه دی شکر دی جی مختصر راته ده وایه یاره دا د کوم ځای دی فیملی بیکګراوند یې څه دی یا اسب جان لاله دا سفه ډيري دي او فاميلي بیک گراوند نه داسې دي چې ډېر زیات کمزورې دي خپل مور او پلار نشته او دې وخت کې دي بل چا سره دي خدا دا چې استعمال ډېر زیات شو استعمال داسې شو چې بس هر سړی استعمالي او په مخه ځي نو بس دا زموږ د دې خپل دي عوامو ته دا یو اپیل دی یو دغه دي چې استعمالوي هم خدا سي استعمال کې څه ورته ورم کوي دا کنه دي دومره نو بس دا خبره ده جی ډیره مهرباني او د اس روزګار د ستړلې سر نه جی نه دا دی سم نشته داسې یو کیس مو روزګار هم د دې نشته بس دا چې خدمتي چې چا سره شو بدغي خدمت کوي خمنډه تړه کوي دغه کوي بس چې چرته هم ناسي بس خدمت پدې خدمت د ځان لزې جوړ کړي دی او جی بل ټیک ټاک په سونو د چریږي
خود مالی مرسته وسترا چا سه کوشش هیڅ کیس ما داسي ور سره چانه دا کړی جی ډیر ډیر مهرباني امین به خپل نمبر سره شریک زما نمبر دی 0340 70 36 125 یو ځل به وای 0340 70 36 125 په دې واتس اپ شته جی ها جی یو جهان ما ډیر مهرباني شکریا ساجد موبایل خو دې بدل کړل ہاں جی انجن میں ہوا تو کچھ کرے ہوں ہاں وہ بولے وہ سوان نہ رہا خلق راگ لو سوان نہ رہا خلق راگ لو رالا دے پہ رالا بن کرے پیسے نہ چی سنتر سنتر اور جیب کے رالا گوتے وہ والے ما بس پرې کړه زه پېښ هم بس نو درې در کړې که دنی نه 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 رالې واچولې درې لکه به نه ما درې لکه درې لکه چاته وې هغې چاته خوا درې لکه ورته نه شم قربان تنګ نګ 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 لیونې د په زمنم تنګ نګ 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 جی یو غزل ما ته مانون دے گورا وا عشق د سبا دکم عشق د سبا دکم نو بدر تسو آیم نو بدر تسو آیم عشق نہ د دو ندی عشق نہ د دو ندی عشق نہ د دو ندی عشق د سوا دکم عشق د خندا دکم نو بدر تسو آیم نو بدر تسو آیم او غنا دا ادارا تو چې کوې دن دکړې جی صفا خبر را تا کوم نه می کوې دن کرے را نه می وعده کرے رے او نن با د خیر لګ ورې دی وې دن بم کوم وعده بم کوم اش تکړې ها عشق هو عشق په عشق خو نیمانیان شو اے وی عشق کو نیوانیان شو زچ زان لغه لغه ته څه واره کا شیر رم وی زان لبر اتا پران نه جوړ زر گیا دا جنې زما دا زان لبر اتا پران نه جوړ زر گیا دا جنې زما را قسم پخړې د داسې یوړ سو دز دی علم پته پر ته لګي خا د دې ګاډو د نور د غمراتو خا نن کم ګاډي سٹارټ هيو بند ہے جی زرا تا یو اٹا میں تا شاٹو ما اٹا میں اٹھانی نری سنے سر دے وا کان مولای دانا دا سن سر می وته لګونه نه ودا مرګ صفات فلګي نن می پدوان کول کنه نن د زما زما د قبر مخ لرا نشي ولا صف دوا شادری لا ادل ل د زما تد د د د من کر غر کی می می خ کی تنگ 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 لا صف دوا ز ادری ل د زما
وشيخنا زمينا نكيكي تن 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 دما ما غانو بادي غيري وني سما تن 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 ولا كرا باكي خولا غوي دم دا باكي ولا غو ولا كم ساجد دارات هو يا چه گاڑے کم زما گاڑے اس میں یا تک کم گاڑے یار 98 نہ جی پچنر ملے گی جی یو پچنر او یو لگا وی گو بی گو بی گو نن ناس گو زینا کی لے یو زو خو گھٹے یو سپینا دو خو مند دن گو بی گو بی گو بی گو زیم بی گو دا دا ویګو فرجنر دی وری خدانور غړی نی نه جی نو راس بیکار دی زما یو ویګو لگی ویګو کی زکه باڈی گان ناس وی باڈی گان ناس وی مال زکه لاس را کینا چې مال لاس کی ورته مشاته می ګار ری باڈی گان بیا وته باڈی ګار مکمل شرافه کا نو ولل لار نه راکه او خپکیږي پس ساجد خان خفغان نشي کله کله خپکیږي او بس جی لګ خپش مکان دا پرنګ روډ ګر یو ګورم خدای داس زمکه زمام وین داس اوس یو خبر اوریس اوس زمکه زمام به داس بارګین زمام و داس سرکونه خمو کمن چمن و خانی می خوخه را دی خو بنگله می و دی خو می کور و او خو نه گاډ می و او نه پاو چنری و یا سرا ها زما خدا سي خانی لگی ګوره ها غریبی غریبی من چې غریبی نه بیا ودا سي نه سي ها جی وتم دغه مرا شند د کی یاد ک خون یالاری تنگ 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 بنګ بکی یاد ک خو یاری زیم دتی سر کو ک دی یالاری تنگ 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 ڈانس ہم درزی ہاں جی تعلق بتا دوں گے ڈر کم سے جی دم راگان پلازا کے میں گرو میں اور پیسے میں والا راگون ڈے لے پکی والی ستاسو دا ټول مرګرزه شکریا دا کومه قدر منو د پس مونږ لټون کړو او په دغه لټون کې د حمید بایو دغه د مرګرزه مشکوري ما چې ساجد یې چې را پیدا کوم مونږ ته دلته ودرو قدر منو په هر کلی کې به داسې او ساده سړی ضرور وي چې په اوجه کې راشي او ستاسو زموږ د ټوخو سامان شي په قدر منو د خلکو سره تړلې سه د ژوند سه تکالیف او سازمیختونه هم وي بے شک چې تاسو دا ها د چم د ها یو کردار نه خوند مزه ضرور واخلې خدا هم سوچ کوي چې دغه سړی سره تړلې بل هر مانو نه دي چې بیر مانه پاتې نشي دا یو نمبر موږ د حامد بای تاسو سره شریک دا ردی ډیر نږدې مرګره دي ساجد سره موبایل نشتا قدر منو دا با د چا پرچت بلا خدمتونه کوي خو د خدمت پسو کوي دا د ټیک ټاک لوخه نه دي دا ستا د فیسبوک سودا نه ده دا ستا د ټکو سامان نه دي دا یو بایزته دی زموږ مرګره دی په دې چم کې موږ سره ژوند تیری لګې انداز جدا دی کېدای شي په عقل فهم لږ کمزوري او ستاسو زموږ لپاره پناه پوهې کې څه د ټوکو سامان تاسو موږ ته ږدي چې تاسو زموږ پہ لږه
مخته مسکا راشي پدرمونو د خبرونه مزه کوکړه چې ساجد هم جون لري ضرور صدرهګه او سماري مرسته د سره کتا سره کول شي په دغه نمبر حاضر دي پدرمونو د خار اوسې دن کې دي د خار نن بهره د پښتخره خوشا پیدا کې دي اوسي ضرور سره رابطو کې او د سره وترګه ساجدا ډېر ډېر مهرباني او تم نن وګړول یار خپل شيخه او خدای رستا د خلیص سر عمر لا باد ساتي ښه مانو شیشا کې ګورم کنه پرارا ته وای که زما کلندر دې زه شیشا کې ګورم نه شیشا کې ګورې وې دا د غرونو غرونو کاني چې په قبر ولګي دي کد سن پشان کی دي کد خور پماوري مادي مای کی مادي مر کی ګورم جانا خدا مری سر ګرا وارا و جانا نا ما دا خواږه خواږه یارانی اجری ندی بدل تم تنگ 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 دا خواږه خواږه یارانی زبا کلا خان کې ګم یار الله دې خان کله کوي زبا کلا خان کې ګم زبا د خلکو خلی ته وګورم خلکو سره ګوري دي بنگلي ور کړی دي او زمکه ور کړی ما سره سي تاسو خپل سلنسر دی ما سره خپل ما سره خپل خپل ګاره پېښه خپل ګاډي نه زارې خپل ګاري مې سره نشه کنه چې ما سم خپل ګاره وې نو بس جی والله د دې علم دومره مینه ده ان شاء الله چې دا ته بغاډي ملو شي ښه جی ښه ولې نه ولې نه ولې سره خل ډیره مینه کوي صحیح صحیح ان شاء الله خدای له ګاډي درکا امين امين او تاسو مالدار وې زکه څنګه اټول خلک څنګه تعالی مینه کوي موږ د کم سره تعالی راډو کنه ولی نو او دا اسوات نه خلک را لبی د جیب کې بلا پیسې م کې خو ډیر مهرباني یار الحمدلله الحمدلله